بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قرآن کریم د تدبر د پارا اصول و مبادی بیانول نائی کی منگا ذکر کرو چه اثبات د توحید کئی ناغا پا مختلف عنوانات باندې کئی او اثبات د توحید ناغی د اثبات د پارا دلائل پیش کئی نکل دلائل عقلیئی کل نقلیئی او کل دلائل وحیہ او کل الحلف قسم. دلائل عقلیہ دری قسم دی، یو دلائل عقلیہ محضا چاہی کہ الزام پچھا باندنی تپوس چاندنی او صرف دلیل ذکر کی او خصم تپریدی مقدمات مسلم عند الخصمی لگر آغی مثالونا و نمونے سورہ نحل آیت نمبر 3 درم آیاتو گو رئی مسئلہ ذکر کی انہو لا الہ الا انا فاتقون نبیاد دلائل شروع کی درم آیاتنا دلیل عقلی محضا خلق السماوات والارض بالحق تعالی اما یشرکون پیدا کری اسمان عظم کے پرشتیا اسمان عظم کے تو گوران واچھا پیدا کری اللہ ورپسے خلق الانسان من نطفہ فاذا هو خصیم مبین انسانی دے اوساس کی نہ پیدا کردے دے خلق الانسان من نطفہ پیدا کردے انسان لرا دے اوساس کی نہ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُّبِينٌ ورپسے وَالْأَنْعَامَ خَلَقَهَا لَكُمْ فِيهَا دِفْءٌ ساروی پیدا کری دی تاسولا پدی کے دو بچاو سامان وَمَنَافِعُ وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ اور نور فائدے وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ او دین تاسو خرائیو سارو تو گورا دا چا پیدا کری دی اللہ وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ حِينَ تُرِيحُونَ وَحِينَ تَسْرَحُونَ تاسولا پدی کے دے خائص کلے چھ بیگارا ولی کلے چھ سارے بیائی ساروی دی روان کری دی قول بدا تور پسی او دا جغ دی اگیتا چولے چکا دے لاس کے دا او ساروی مخی روان دی داور لچا کری دی وَتَعْمِلُوا أَثْقَالَكُمْ إِلَىٰ بَلَدٍ لَّمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنفُسِ دران دران بارون پی اڑائیو والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینا اسونی دا اللہ پیدا کری دی قچر دا اللہ پیدا کری دی خرونی پیدا کری دی لترکبوها وزینا دی دا پارج سوار شیپ دی او دا پارج زینت اسبان دی سورے پٹکے دی والے دی اٹو پک دی غاڑی تا دے غرونو کے گرزے داوال لچاکڑی دی والخیلا والبغال والحمیرہ لترکبوها وزینا ویخلق ما لا تعلمون پیدا بکیا آچ تاسو ارباندی نپوئی گئی
نور با اللہ جازون با اللہ پیدا کی نور سیزون با پیدا کی دا سورلائے ورپسے والذی انزل من السماء ماء لکم من شراب ومن شجر فيه تسیمون دبرانا باران در باندی راوریو پدید اللہ میویو باسی ينبتو لكم به الذرع والزيتون والنخيل والعناب زيتون اللہ پیدا کری دی شنشن فصلنے پیدا کری دی کجوری و انگور پیدا کری دی داغ اللہ چاہ کری دی تاغ سر بلسو کسا دارو کردو وسخر لكم الليل والنهار شپا ورځ د الله تابع کړی دي د ورځې کارو کې ستړی شي د شپې ویده شي نو آرامو کې دمه شي ورته والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره نور اسماء د الله پیدا کړی دي ستوری در لتابدار گردولی دی پا حکم دا اللہ باندے ان فی ذالکا لآیات لقومی عاقلون چاکی چی عاقلین اغا پدی دلائل پوئی گی ورپسے وما ذرا لکم فی الارض مختلفا الوانو زمکا کے دا اللہ رنگ برنگ باندی میں پیدا کری دی چرتا کے سرا میوہ دا نو چرتا کے شنا میوہ دا نو چرتا زیڑا لوچا دا اللہ چاہ کری دی وما ذرا لکم فی الارض مختلفا الوانو ودالا سا وهو الذي سخر البحر لتاكلوا منه لحما طريا دریاب کے دا اللہ تازہ تازہ وقت پیدا کری دی وتستخرجون منه حلية تلبسونها زیورات در اللہ پیدا کری دی دریابونو در برن سر راوڑی او زرگران چیریو کی داغینا سرو باسی او داغینا کالی او زیورات جوڑوی وتر الفلک مواخر فیه ولتبتغوا من فضله کشتایتا گورا او بشاتا پریدی او دا مخی روان دا او تپی سوری دا اللہ چاہ کری دی ستڑے شے یاو چاکرو دما شے دا اللہ چاہ کری دی وَدَرَ الْفُلْكَ مُوَاخِرَ فِيهِ وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ دے پارا چولٹوئی دے فضل اللہ نا کہ تجارت پہ کہنو تجارت پہ امو کی وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ خام خاتاس شکر باسی ودالا سے وَالْقَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَانْ تَمِيَ بِكُمْ زمکا کے دا اللہ غلونا پیدا کری ان تَمِيَ بِكُمْ چون خودی پتاسو وَأَنْهَارًا بیولی دیوالے وَسُبُلَانَ پیدا کری لارے لعلکم تحتدون خامخاتاسو لار ممیہ وعلامات وبالنجم هم یحتدون استور باندھ دی لار ممیہ ستوری دا اللہ پیدا کری دینو پاگے باندھ لار معلوم ہوئی پخوابا دستور باندھ خلقو لار معلوم ہولا اس کو نیویگیشن سسٹم دے پاگے روانی افمن یخلقو کمن لا یخلق نو آیا آغا ذات چاہ پیدا گئی مخلوقات پشاند آغا چاہ دے چاہی سنشی پیدا کولے افلا تذکرون وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا کشمیرائی اللہ نعمتنا اوبا نشمیرائی دیلارا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ کشمیرائی اللہ نعمتنا اوبا نشمیرائی غیلارا ان اللہ لغفور الرحیم او یقیناً اللہ دے بخون کے مہربانا نور نور مہربانا در باندی کئی نتاسو اللہ یہ کر دارنگی دلائل ذکر کئی ان دی سورہ نحل کے آیت نمبر 65 پینزش پہ تمو گو رئی
دا دلائل عقلیه محضا پا اثبات دا توحید سورہ نحل آیت نمبر 65 واللہ انزل من السماء ماء فاحیا به الارض بعد موتها اللہ باران میں ورئی باغی وچزمکا تر تازہ اگرزائی باران شیو باغی بان ازمکا تر تازہ شی دا اللہ سوکئی نسکیکم مما فی ان فی ذالکا لآیتا لقومی اسمعون یقیناً دیکھ دلائل دی دا پارا دا حقا قوم چغی اوری قرآن لرا ورپسے وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً یقیناً تاسو کے ڈنگروں کے زائد دے عبرت نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين سکو منگا پا تاسو باندے دا غنا چھ پگیڑو دو دائی کی دی پا میان دو غشایو دو وینو کے غشایو اغا صحاب بدبویا وینا اغا تکسرا لبنن خالصا پای خالص شود خالص چھ نپکے دو غشایو اغا بوشتا نپکے دو وینو اغا سروالشتا سائغن لشاربین خطیری دنکی دا پاردسکن کو وغوامی خی گڑیاو بیزیتاو گورا خواللی دی واخ نسکلی دی اوبا یو طرف تشنو آخی خواللی دی او بیسکلی دی پا گیڑا کی او خواه بدبویا کشای پرات دی او بل خواه تکسری بینی وامی خی گڑیاو بیزیتاو گورا خواللی دی واخ نسکلی دی اوبا یو طرف تا وینی بل طرف تا خوشائی روان دینا شود شر را بھئی او تیس کے دا اللہ چاکڑی دی نو آگا دیر کار سر بل سو کسا دار گرزے بل ور سر شریک گرزے داستا انصاف دے دا سور قیمتی یو فیکٹری دا اللہ جوڑا کڑے دا پایو او دا سه فیکٹری دا پایو چه نه بجلی وغواړي یا نه سولر غواړي صفایه مشینان پکې خپل لګې دي دا ورله چا کړي دي غوامې ګډیاو بیزیتا وګوره خوړلې دي واخه نسکلې دي اوبه یو طرف ته ویني بل طرف ته غشایه روان دینا شود شر را بھئی او تیس کے ودالا سا ومن ثمرات النخیل والآناب او دمیو دا کجرو دا انگرونا تتخذون من سکرا ورسقا حسنا نیوئی تاسو داغینا دا مستایسی زنا ورسقا حسنا ورزق پری خیستا کجوریتا گورا سورا پاستا بوڑا سڑے خوڑے شی طاقتور دا فروٹ دی او خوراک دی او رزق دی انگور تاو گورا سورا خکولے بوڑے آئی که دا اللہ خواگے اوبا چوڑی دی دا پا که چا چوڑی دی یو ذات شتے نتا داغا سر بلسو کی صدار گرزے دا دلائل اقلی محضر دی انگور تاو گورا سورا خکولے بوڑے آئی کہ اللہ خواگے اوبا چوڑی دی ان فی ذالکا لآیتا لقومی یاقلون دیکھ دلائل دی آغا قوم لا چاقل پکی چاگے چاقلی نوغا پی پوری گی ورپسے واوحا ربکا الى النحل حکم کردے ستارم مچائتا ان اتخذی من الجبال بیوتا چنیواد غرون کورونا ومن الشجر یودوننا ومما یعرشون داغنا چدئی سپرنا جوڑائی ثم کلی من کل ثمرات بیا خرادار قسم میونا فصل کی سبولا رب کی ظللا اوزاب لارد رفستا تابدارا یخرج من بطونیا شرابن
وباسی د ګېډو دینه د سکاک سیزونه مختلف الوانو مختلف دی رنگونه دی رنگ برنگ رنگونه چرته کې ګبین زیړ دی نو چرته کې ګبین سور او چرته ګبین تور صدا پلوسه ګبینی صدا بیرې ګبینی صدا یو شي ګبینی او صدا بل شي ګبینی دا رنگونه ولا ورکړي دي دا رنگ ولا چا ورکړي دي دا پیدا کړي دي الله چا دي او دا څه شي چې ګرم هم دی یا هم دی چې دغه سي خوري نو ګرم دی او چې د ګبین لسیو کې اوس کې نو یخ دی نو په جمعي په وړي په دواړو خوړی شي په جمعي دغه سي خورا ګرم دی په وړي کې لسی کو اسکا نو یخ دی شفا ده نبی علیہ السلام څخه یو صحابي راغی وی زما رور بیمار دی استطلق بطنو ګېډه خرابه شوې ده نبی علیہ السلام هغه ته اسقي عسلا ګبین په اسکو اسقي عسلا اسکو په ګبین خوراک یې نه وي سکاک یې وي مطلب دا د ګبین لسی ولا وکا نو هغه ولا د ګبین لسی ورکړه نو بیا راغی نبی علیہ السلام ته هغه خو نورم زیات شو نبی علیہ السلام ورته بیا په اسکو نو بیا ولا د ګبین لسی ورکړه او بو کې ګبین واچي یو لړی اوس کی نو هغه بیا راغی یا خو نور زیات شو نبی علیہ السلام بیا په اسکو په دریم ځل چې په اسکو لا نو هغه راغی ګېډه خشوا نو نبی علیہ السلام ورته دا الله کتاب دروغجن نه دی ستا ضرور ګېډه دروغجن وا ځکه الله فی شفاء للناس دا الله کتاب دروغجن نه دی شفا ده دا ګبینو خو ستا ضرور ګېډه دروغجن وا څه مطلب د په ګېډه کې کلمو کې چته سنختی وو نو د ګبین لسی چې اوس کله نو دستونه نورم زیات شو چې بیا اوس کله نورم زیات شو نو هغه کلمو کې چې سنختی نو هغه وتل او دا هغه ګېډه یخه شو او برابر شو ګبین داسې شی دی چې زخمی شوی په سوو لګې دی او هیڅ شی نشته ګبین په پورې کا نو چې ګبین دې په پورې کا نو لږ وخت بعد هغه زخم خوم شي او داغې هم نه پاتې کېږي ډاکټر به الله نور علاجونه وکړي خو چې په مخ دې زخم راغلی نو هغه نښه پاتې شي هغه داغ پاتې شي خو کله چې په ګبین لګې نو هغه نښه نه پاتې کېږي یا ختمه شي هوار شي ګبین کې ډېرې فایدې دي زه نه د ګبینانو کار شروع کوي اوس هغه به په خپل ځای انشاءالله بیا وایو واوها ربک الی النحل دا ولې ځکه مچای د هغې تنظیم دی د هغې اتفاق دی نو الله د هغې هغه محصله کې فایدې اچولی دي هغې د مچو ځان له یو بادشاه یو امیري او د هغه اطاعت دي د هغه نه هغې بله نه کوي هغه یو او د هغه تابعداري کوي چې کله هغه مړ شي بیا بل شي خو د مچو ځان له چوکیداراني چې هغې به صرف چوکیداري کوي بار به ولاړي او سیوایي به هغې ته نه پرېږدي چې د دوی د خپل ګبین نه نه یو د مچو ځان له ذمهداري چې هغې به کورونه جوړوي نو هغه کورونو جوړولو والا پکې ځان له دي د هر یو مچا نه کوي خو بیا د ګبین راړو د رس راړو دپاره ځان له مچایي چې هغې به ځي او د هلته نه به رس راړي دلته به لګوي د بچو دپاره بیا ځان له دي او د هغې پوره تنظیمي په هغه تنظیم باندې رواني واوها ربک الی النحل ان اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات
فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون قرأ كلوية إن في ذلك لآية لقوم يسمعون أو كلوي إن في ذلك لآية لقوم يعقلون أو كلوي إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون دلائل كما ولقوا أوراق وقوة كده دلائل تا ولقوا سوچوكا قل الله در کرده ولقوا تدبروكا فکروكا الله در الله فکر در کرده مچای تاو گورا ولگون دی کارخانه وا اسکلی دی اوبا خوڑلی دی گلان لکائی گی دی زهر نخلی کی گبینان دا اللہ چا پیدا کری دی واللہ خلقکم ثم یتوفاکم ومنکم من يرد الى ارذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا ودالا سا زانتاو گورا اللہ پیدا گری تاسو ثم يتوفاكم بیا بمڑکی تاسو ومنکم من يرد الى ارذل العمر بعض استاسونا سوگی چه واپس شی کمزوری عمر تا ارذل العمر کمزوری عمر تا لیکن لا یعلم بعد علم شیئا دے پارا چه پوانشی پس پوینا انجامی داشی چه پوه پس پوینا پا حصی بانده چه زوانو ظلمه والکو دیرو خیار چه بوداشه بیا آغا سنیه دا قرآن خدمتگاران اگا اللہ نخراب ہوئی اور نور پاگئی باندے بیاواسی حالت راشی لکے لا عالم بعد علم شیعا زان دو گورا زوان ظلمے وی طاقتوری وی ستڑی ایڈو مانا لگا چه سڑے املا ستڑی کی اور بیا بوداشوی بیا ستڑی شے ڈانگورا یا امسا در سرائی او غدر تاوی بانگوشتے اثار دم اشارت میں گنت پیرے بانگوشتے اثار دم اشارت میں گنت پیرے کہ امروز اختیا فردا جا انجا استیا انجا بڑا امسا دے پلاس کی غدر تاوی دے قبر دیا دا زائے دیا دا یا دا زائے دیا دا امسا در تبیا دے قبر زائی نخیو چه دیر پالوان او طاقتور باو بیا گرزه دیر نشی بیا بل مٹ ننیولی زان داو گورا زوانا نشی بودا روان پامسا نو انقلاب در گراوست در بیا چا زان تا خلقو گورا کنا واللہ فضل بعضکم علا بعض فی الرزق نو لگ خو تمیزو کا کنا اللہ گورا گری بازی ببازو پا خوراک چالے خوراک ورگڑی ڈیرے ورگڑی چالے لگ ورگڑی نو اگا دیر خوراک والا دیر مالا و دولت والا کارخانو والا اگا کمزوری زان سرن شریکی نو تم ما سرول بلسوک شریکی چه زمان پا علویت کے زمان پا توحید کے اگر نا انکار کے بل سوکرا سر شریک گردے ایسادار گردے آیتنو مطلب دا دے واللہ جعل لکم من انفسکم ازواجا ورپسی دعاوی آئے میں آتا دا دلائل اکلیہ محضدی واللہ جعل لکم من انفسکم ازواجا اللہ پیدا گڑی تاسولا دنا سنستا سنا جوڑے زان تاو گورا اللہ دا اللہ ستا گنتگی بی بی پیدا گھڑی دا ستا دولاس دینو دا غیم دولاس ستا دوخ بی دینو دا غیم دوخ بی کستا دوخ بی بی اولا دا سالوروا دا بس نخروا تالا اللہ سنگا مخدر کڑے دے نواغی لے ماغا سور کڑے دے
نو که هغې مخ د سپي په شان دی او ستا مخ د سړي په شان، دا به څه تماشه وه. والله جعل لكم من انفسكم ازواجا وجعل لكم من ازواجكم بنين وحفظا، او پیدا کړي تاسو لا د بیبیانو تاسو نه زامن او نوسی. حفظا حفید وی تابعدار تا، نوسی تا حفید ځکه وی هغه هم تابعداري د نیکه. نوسی او نیکه په یو بل ډېر مینې. نو نیکه نوسی د ګوتې نه نیولی ګرځېدی نه شي، خو نوسی د ګوتې نه نیولی راځه چې دوکان ته ورشو ممونه درله والمه، ممونه ولالي. نیکه چا د ځیه نی ګرځولی، نوسی په ترخ کې ګرځی. بیا نیکه په نوسی مینی، نوسی په نیکه باندې مینی. والله جعل لكم من انفسكم ازواجا وجعل لكم من ازواجكم بنين وحفظا، زامن د الله درکړي دي، نوسی د الله درکړي دي. ورزقكم من الطيبات، رزق درکړي د پاکیزه څیزونو نه. افبالباطل یؤمنون وبنعمت الله هم یکفرون، نو په باطل د ایمان راړي په غیر الله باندې. وبنعمت الله هم یکفرون، او په نعمت د الله باندې انکار کوي. دا ورله چا کړي دي؟ دا ټول دلایل عقلیه محضه. بیا آیت نمبر 1 وګورئ. دا زه مختصر وامه، بیا چې خپل ځای باندې راشو بیا به انشاءالله تفصیل سره وایو. الم یروا الی الطیر مسخرات فی جو السماء، وبر مارغانو ته وګوره په هوا کې روان، بر دلایل وی کته وی اوس میانسته شو. الم یروا الی الطیر مسخرات فی جو السماء، شیخ القرآن وی. یو ورځ مولانا حسین علی رحمت الله علیه سوره ملک وی، نو ما ورته چې د دلایلو کې ربط نشته. بر دلایل وی، بیا کته دلایل وی، بیا بر وی، بیا میانس کې وی. نو د بر نه به شروع کړی و کنه، بر به ویلو، میانس کې به ویلو، کته ورغله، یا کته نه به شروع کړی. دا ولې دا ترتیب بدل کو؟ وی ما ته وی چې میا والی کې یو سړی و، هغه پسې سپایي راغی، وارنټ یې راوړو. نو دا هغه سړي نوم و طوطي. نو دا هغه سپایي نه نوم یې شو. تعلیم داسې د خلکو ونه کاغذ کې لیکلی و، چا ویلی نه شو. نو هغه سپایي خلکو ته وی چې دلته یو سړی دی، د مرغۍ په شانتي نوم یې دی، پرندې جیسا نام یې. هغه پسې دا وارنټ دی. خلک راجمع شو. نو یو تن ورته وی چې چته چنچنه. نو دوی نه هوټې جا لږ بره شه. نو هغه ورته وی کوه ټپس. نو هغه نه هیتې جا لږ راکوز شه. نو بیا به ده ورته وی چې خارونی. نو هغه به وی هوټې جا لږ بره شه. نو بیا به ورته هغه بره غټ نوم واغست د مارغه. نو ده به هیتې جا لږ راکوز شه. اخیری کې هغه ورته وی لاټو. وی هون نیډتی گیا، اوس ورنږدې شوی یم. نو اخیری کې هغه ورته وی طوطي وی. جړه طوطي وی، او دکه طوطي. دغسې کله بره کي او کله کته کي، بره او کته، بره او کته. بیا دې مینځ کې ودرئ. ولږ عقل سوچ خو وکړه مړه، دا والا چا کړي دي؟ الم یروا الی الطیر مسخرات فی جو السماء، آیا دی نگوری مارغانو تا چې تابعدار دی په اطرافو د اسمان کې. ما یمسکهن الا الله، ندی ټینګ کړي دی لره مگر الله. و مارغانو ته وګوره، نو دا چا پیدا کړي دي؟ ورپسې والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الانعام بيوتا والسرمنو سارونا خیمین اللہ چا پیدا کری دی. والله جعل لكم مما خلق ظلالا،
الله پیدا کړی تاسو لا دا غسنا چې پیدا کړی دي سوري ودا سوري دی الله چا پیدا کړی دي وجعل لكم من الجبال اكنانا او پیدا کړی تاسو لا د غرونو درې په دې غرونو کې دا درې چا پیدا کړی دي چې دا درې بولان دا درې پیج دا درې فلان او پاغي کې د لارې جوړې کړې کله غر سر ته خته بیا را کوزي بیا به سورہ ګرانه وا نو درې د الله پیدا کړی وجعل کندونه پیدا کړی وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم باسكم جامد الله پیدا کړی بچ کئون گرمائنا او بچ کئون یخنائنا او جنگنا دا اللہ چاکڑی دا جنی دے پارا جدا لباس دا اوڑی دے پارا جدا لباس زینت دا پارا جدا لباس دا اللہ چاکڑی کہ دا کپڑے دے نوین ٹول کانڈی کا پارے دا کپڑے دا اللہ پیدا کری پردے در باندے راوستے دا وسرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم باسكم واہ د خدای کتاب دے نو د خوان کتاب دے كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها پی جنی رئی نعمت اللہ ثم ينکرونها او بیاد انکار کئی دینا خوتا پتوا چه دا ٹول نعمتون دا اللہ دی دا ٹول دلائل اللہ پیدا کری دی خوتا پتوا یعرفون نعمت اللہ ثم ينکرونها او بیا انکار کئی دینا چه غیر اللہ را مدد کئی غیر اللہ تا حجت رواویو دخلائی نعمتون آغا دیر کر دی دلائلو تاو گورا دغس دلائل اقلیہ محضا سورہ راد گو رئی دیار لسمہ سی پارا سورہ راد آیت نمبر 2 میں آتا دا دلائل اقلیہ محضا چه مسلم اند الخصمین الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها وبرا اسمان توغورا دا بیستنو اسمان دل چاو درولو دے ودالاس ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر تابع کړي ور سمای ومخامخ نور تا وګورا سمای تا وګورا دا الله چا تابع کړي دي ودالاس وهو الذي مد الارض وجعل فيها رواسي وانهارا وقت ازمکه تا وګورا دا الله چا غوړو دا ودالاس مخام غرونو تاو گورا دا اللہ چا پیدا کری وانہارا او بیولی دیوالی دینا لگی براتو آلا کنا یو غات شتے چدار سے داللہ کری اسمان تاو گورا زمک تاو گورا غرونو تاو گورا ولو تاو گورا ومن كل ثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار میوید اللہ جوڑی جوڑی پیدا کری دی ان فی ذالک لآیات لقوم یتفکرون دیکھ دلائل لی آغا قوم لچغی سوچ کئی ودالا سو وفی الارض قطع متجاورات زمکا کے وانڈونو دی نزدے زمکا کے گورا پلائی کے مالٹا کی گی آغا مالٹا دلتا نکی گی مانکی کے مالٹا کی گی آغا دلتا نکی گی پسواد کے سیب کی گی آغا دلتا نکی گی ہر زمکا کی جدا جدا اثار پیدا کرے دا چاکڑی دی یا ذات شتے چاگدار سکئی
وفي الارض قطع متجاورات زمکا کے وندو نزدینز دے وجنات من اعناب او باغون دا انگرنا وزرعون او فصلنا ونخیلنا وکجوری داشنشن گیا گانی دا اللہ چا پیدا کھڑی دی فصلنا دا اللہ چا پیدا کھڑی دی کجوری تاو گورا دا چا پیدا کھڑی دا انگور تاو گورا سور اخکل گوڑے آئی کہ اللہ خواگی اوبا چوڑی دی نوال قسم دلائل ذکر کی خالق لکل شینو اللہ پیدا گئے ان کے دار سے یو اللہ دے نبیاء ورب سے آیت نمبر 8 اللہ یعلم ما تحمل کل انثى وما تغیض الارحام وما تزداد وَكُلُّ شَيْءٍ عِندَهُ بِمِقْدَارٍ اللہ پویگی پاگا چھ باری یارا زنانا زنانا پا گیڑا بچے دے اللہ تا پتا چھ دا نیک بخت دے او کدا بدبخت دے اللہ تا پتا چھ دا لگ دے او کدا جنائے دا ڈاکٹر پا اسباب معلوم الٹراساؤن باندے بغیر دا اسباب اللہ تا پتا دا اللہ یعلم ما تحمل کل انثى وما تغیض الارحام وما تزداد پا گیڑا کے دا ہر زنانا کنر دے مادا اللہ وی پار سپویا زیم نوچے دا ذکر کی نو بیاوی انسان استا حفاظتم زکوم لہو معاقبات من بین یادے ومن خلفے یافظونہو من امر اللہ دے انسان لا ملائکی اول بسیدی روان ساتھی دلارا پا حکم دا اللہ کہ ملائک اللہ نے مقرر کرے پیریانو بدرنار سے پٹولو ہنشی پٹولے اللہ ملائک مقرر کری استا حفاظت کئیے لہو معاقبات من بین یدے ومن خلفے یافظونہو من امر اللہ نبیہ ذکر کی والذی یریکم البرق خوفا وطمعا دا اللہ کا ذات دے چھ خیتاسو تپڑک بک دا پارا دی یریو دا تمی وریدرا ولی ونشو صحاب الثقال درانی درانی وریدرا اچھتی ویصبر الراد بحمدی پاکی بیانی رات فرشتہ پستانی دا اللہ باندی لگیا دا ملائک تابدار دی جو دلائل ذکر کی نو مسئلہ پہ تفریق کی لہو دعوت الحق خاص دے اللہ لا بلند رشتیا نو دے کرا مدد نو تو بل سو کرا مدد کے واللہ دیر کو بل چاہترا مدد شوائے لہو دعوت الحق خاص دے اللہ لا بلند رشتیا نو دے کرا مدد دا دلائل اقلیہ محضا چھپائی کے الزام پچانی رد پچانی دلائل و تخیو دارنگی کل دلائل عرفیہ اعترافی چھ اقرار کئی خصم پاگے باندے دلائل عقلیہ اعترافی چھ اقرار کئی خصم پاگے لگا سورہ مومنون اگو رئی سورہ مومنون آیت نمبر 84 سلورت آیم سلورت آیات سورہ مومنون چھپاگی اقرار گئی خصم چھتابوس دیو کی اوگوئی آو لگا سورہ مومنون 18واں پارا اتلا سمسی پارا سلور آیات 84 قل لمن الارض ومن فیہا ان کنتم تعلمون ورطوائے پیغمبر آدھو چاہ اختیار کی دا زمکا ومن فیہا اوا رسول چاہ دے زمکا کی ان کنتم تعلمون کتاسو پوئی گئی سیقولون للہ زردے چھتے ہوئی دا اللہ اختیار کی دی سیقولون للہ زردے چھوائی ودئی دا اللہ اختیار کی دی اسمان میں اوزو کی چاہ اختیار ہوتا اعتراف و اقرار گئی چھتائی وہ پخپلہ ہوئی ہو سیقولون للہ
زرده چوائی بدئی اللہ لدے اختیار قل لا فلا تذکرون ورطوایا تاسو پند و نصیحت ناخلی لکو پند و نصیحت والا کن سڑیا قل لا فلا تتقون افلا تذکرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم ورطوایا سوک دے مالک دے وہ اسمانو او مالک دے عرش لوئے سیقولون للہ زردے چوائی بدئی اللہ لدے اختیار سیقولون سن للاستعجال راضی سوچ اور فکر بنکئی فوراں بغرتا ہوئی ذکر منیے اقرار پہ کئی سیقولون للہ قل فلا تتقون ورطوا پیغمبر آولی نیاری گئی دا اللہ نا قل من بیدی ملکوت کل شیء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله زرده چوائی بدئی اللہ لدے اختیار قل فانا تسحرون ورطوانو کم طرف تلیونی شوئی چدا اللہ دربار دے پرے خودو اللہ ترا مدد سے دے پرے خودل او تبل چاہتا چلوے معین الدین اجمیری زمین و آسمان تیری او تبل چاہتا چلوائے شپیر بابا راورا سیرا مدد سی اللہ دے ارش فانا تسحرون ورطوائے وکم طرف تلے و نکڑے شوئی چا اللہ امیر کا دا اللہ دربار امپرے خدا دا بل دربار لروانی ایو دا دلائل اقلیہ اعترافی اعتراف اقرار چھ اقرار کئی خسم پاگی چاگوئی اللہ منیے درم قسم دلائل اقلیہ الزامی دلائل اقلیہ الزامی مسکت للخصم چھ الزام پا دشمن کئی او دشمن غلے کئی دلائل اقلیہ الزامی مسکت للخصم لگا سورہ انعام آیت نمبر 40 گو رئی سالوی اختم نجتا آیات کے سوچ کے آیات دیوئی نتبائی پا دی آیات کے اللہ اثبات توحید کئی پا دلیل عقلی او آغا دلیل عقلی ذکر کئی چھ مسکت للخصم دے خصم غلے کئیو چپ کئیو لگا سورہ انعام آیت نمبر 40 سالوی اختم قل رأیتکم ان اتاکم عذاب اللہ او اتتکم ساعتو اغیر اللہ تدعونا ان کنتم صادقین ورطوا خبر را گئی مالا کراغ تاستا دا اللہ عذاب یا راغ تاستا قیامت اغیر اللہ تدعون عابد اللہ نوبل سکرا مدد کوئی ان کنتم صادقین کئی تاسو رشتینی وہ دے غلوے نا آو کئی نا کئی خلیت تالا والے شوا غلوے مسکت غلے کو نو چھ دے غلے شو نو تواتوایا بل ایاو تدعونا بلکہ دا اللہ برا مدد کوئی فیکشف ما تدعون ایلے انشاء نلر بکی آچ تاسرا بلوی اغیتا کخوخشید اللہ دارنگی آیت نمبر 46 شفق سالو اختم امدی سورہ انعام کے قل رأیتم ان اخذ اللہ سمعکم و ابصارکم ورطوا پیغمبرا خبر گئی میالرا کواخ لی اللہ استاسو میں طاقت داوری دوستاسو اللہ دی کن کی و ابصارکم و طاقت لی دوستاسو اللہ دی ان کی و ختم علی قلوبکم او مہر و استاسو زنو باندی اللہ دلی ونے کی من الہ غیر اللہ یاتیکم بے سوک دے حاجت روا بغیر اللہ نا چراوی تاستا پا دی باندی کہ اللہ دی لنگی نو سوک دے دلاندو ذمہ دار کہ اللہ دی کنگی نو سوک دے کنو ذمہ دار
که اللہ دی لیوانے کی نسوک دی لیوانو پیرا چتا بروخی من الہ غیر اللہ یادی گنڈے انظر کیف نصرف الآیات ثم هم یصدفون نو گورا سنگا بیانو منگا دلائل بیام دا یوڑی بیام دا یوڑی دا توحید بیام دا یوڑی دا قرآن زورتا سنگا دلائل واما بیام ستا عقل کار نگئی بیام تا پا توحید نپوئے گے نو تبا کلا پوئے گے بیام تا توحید نمانے نو اللہ وی ثم هم یصدفون بیام لا دا یوڑی چیزوتا دور دلائل واما اب بیام دے پا توحید پوانشا دا دلائل اقلیہ دی دلائل اقلیہ سو قسم دی اول دویم قسم او دریم دا دری قسم دلائل اقلیہ نو کلا کلا منگ چی بخفل ظاہر آشو منگ بوائیو اس دلائل اقلیہ باب شروع شو او دلائل اقلیہ مازہ بیانی کلا با منگ وائیو وہ دلائل اقلیہ الزامی مسکت للخصم شروع شو کلا با منگ وائیو پدی دا آیاتونا دلائل اقلیہ اعترافی دی نو سنا چتا بیارستو آئے چتا اعترافی پا کس ہوک دے چتا پہ پوئے دغا سے کلا کلا اثبات توحید کئی پا دلائل نقلیہ باندے دلائل نقلیہ یعنی آغا دلائل چاگا نقلی دبل چانا دا دلائل نقلیہ پا دو قسم دی یو دلائل نقلیہ اجماعی اور دویم دی دلائل نقلیہ انفرادی دلائل نقلیہ اجماعی اور دلائل نقلیہ انفرادی بیادا دلائل نقلیہ کلا دلائل نقلیہ من الانبیاء کلا دلائل نقلیہ من الاولیاء کلا دلائل نقلیہ من الکتب السابقہ دا پخوانو کتابونو نا چی کتابونو کے دا سے ویلو کلا دلائل نقلیہ من الجنات دا پیریانو نا جناتو نا کلا دلائل نقلیہ من الملائکہ دا ملائکو نا چغی امدا سے ویلی دی دلائل نقلیہ اجماعی یعنی دا طور نا پا یو زل باندے لگا دلیل نقلی اجماعی سورة الانبیاء آیت نمبر 25 گوری 25 منگا صرف یو نمونه تاسخوی موش نمونه خروار دا پا تفاسیرو کی بیانشی مونده گوری کتا دا آئی چیزا بیا تفاسیر گورم تفاسیر با گوری کو پا پتا با نپوئے گی دا شیخ القرآن باندی دی اللہ رحمتون اولی گی دا الہامین دا آغا علمو چاگه اللہ دا آغا پر زرکی اچوڑیو دا قرآن دا اسرار او آغا خودلیو دا دلائل نقلیہ اجماعی من الانبیاء سورة الانبیاء آیت نمبر 25 25 وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ دشیر قرآن اللہ دے پر رحمتون ہولی گی داغت خفل استازان سر دیر زیادہ مینوا خصوصاً دو استازان سر چد آگئی قرآن و حدیث ویلیو یو مولانا عبید اللہ سندھی رحمت اللہ علیہ اور دویم مولانا حسین علی رحمت اللہ علیہ اور داغی تذکرہ بے دیرہ کولا فقفل کتاب بقیت الآثار من الحیات المستعار کے
دا غي چې کوم تعریف کړی نو داسې بل شاګرد نشي کولی. سره د دې نه چې ته د مولانا عبید الله سندي الهام الرحمن وګوره، نور وګوره، د مولانا حسین علی نور الله مرقده بلغت الحیران وګوره، د هغه د نورو شاګردانو وګوره، جوهر القرآن نور، نو هغې کې دا طرز نشته. دا د شیخ القرآن خپل خصوصي طرز و، ځکه نسبت د هغه استادانو ته کو، دا د هغه کمال و، ځکه الله دومره لوی مقام ورکړی و. خو چې حقیقت سړی وایي، رښتیا وایي، استادان وایي داسې قرآن نشي ویلی څنګه چې هغه ویلی و. دا په هغه د الله خپله مهرباني وه. ګینې ته هغه وګوره او بیا سمت الدرر او دا وګوره، العرفان وګوره، تا ته به پته ولګي. دا چې څوک مطالعې والی نو هغه ته پته لګي. او چې بیا هم د هغه د هغه کتابونو نه غلا سړی کوي او ځان ته نسبت کوي، نو ډېره بده خبره ده. نن که موږ خلاصي لیکو او که اصول لیکو، دا د شیخ القرآن دي، دا زمونږ نه دي. موږ یې هغه ته نسبت کوو چې د هغه نه هم زده کړي دي. ټیک ده، کله تشریح او کله وضاحت او کله تقدیم او تاخیر، خو دي د هغه، دا کمال د هغه، او د هغه په هغه فن پوهېدل هم کمال دی. ګورې د هغه په هغه فن پوهېدل هم کمال دی چې څوک پرې پوهېږي، دا د هغه کمال و. دلائل عقلیه نقلیه اجماعی من الانبیاء، لگا سورہ انبیاء آیت نمبر 25 گورے 25 پنجاب کی مسئلہ الہ وہ مسئلہ الہ وایو اوینن مسئلہ الہ وایو پنجاب کی دا ډیر لوی اهمیت ورکړي. خدا غي مسئلہ الہ واورا او چې کله بیا د شیخ القرآن په طرز اثبات د توحید په عنواناتو مختلفو، په عنوان د الہ، په عنوان د برکت، په عنوان د تصویر، په عنوان د تحمید، او بیا اثبات د توحید او په توحید اعتراضات او د هغې جوابات، الجدال، الخصومت والجدال، التقول علی الله، الاعتراض. نو دا ځان له یو فن دی، دا څوک په دې نه پوهه نو هغه ته هغه ډېره لویه خبره ښکاري. دا کمال په دې ځای کې دی. سورہ انبیاء آیت نمبر 25 وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ، نَيَلَے گلے منگا مکستان ایسی او پیغمبر، إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ، أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ، نشته بل الہ مگر زما عبادتو کوي. ټولو انبیاء دا ویلي. یو ځلې یمن زلمیو الله دې وخي، نو موږ ناستو کور کې، نو ما خو د ملګرو په شان هغه سره ژوند تېرو، نو ما ته وی بابا وګوره کنه مټې داسې کوي مسل مې څنګه مضبوط کړي دي، او هغه ته پته وي د پلار مې کلکوالی خوښي، ما زه مړه ستا به څه مسلي، وی دا وګوره وی مټ کې مې څنګه مسلز دي. ما ورته مټ داسې که مهاراج زما مسلز هم وګوره، وی مقابله را سره کې میاو کور کې په لاونج کې کېناستو، دواړو یو بل له لاس ونیول لاسې، نو هغه زما په لاس زور کو چې دا کته کي، ما د هغه په هغې کو، نو ما ورته خپل لاس لږ سوس که داسې، نو چې لږ یې دا لاس کته که، وایي زه هم د چا زی یم، چې ما پې زور که نو هغه لاس مې ورله سملو، ما ستا د پلار نه زما پلار غټ سړی و، ستا د پلار نه زما پلار غټ سړی و. د شیخ القرآن ځان له یو فن و، هغه الله دې قرآن خدمت له پیدا کړی و، بس داسې بل څوک نشته. اجماعی دلیل وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ
इल्ला नुही इलेह अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फाबुदून मानव पैदा करे स्थानम नीले गली स्थानम के सेव पैगंबर इल्ला नुही इलेह मगर मुंगा वही गोला देता अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फाबुदून शानदार निश्चय हाजत सर गंगे मगर जिम्मा जमा इबादत कहियो अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फाबुदून शानदार निश्चय हाजत सर गोलो वाला मगर जिम्मा जमा इबादत कही दलील नकली इजमाई मिनल अंबिया छुट्टोलो अंबिया उदा मसला कड़ेवा दारंगी सूरह नहल आयत नंबर 36 शपथ देरशम दलील नकली इजमाई मिनल अंबिया वलकद बासना फी कुल्लि उम्मतिर रसूला अने बुदुल्लाह वतनिबुत ताऊत ताकि सरा ले गले मंगा हर उम्मत के पैगंबर अने अब्दुल्लाह पदे खबरा चे इबादत कईदा अल्लाह वतनिबुत ताऊत औजान बच कई दे इबादत गैर अल्लाह ना हर यौ पैगंबर अल्लाह वही चिमाले गले पदे मसाला मिले गले अने अब्दुल्लाह वतनिबुत ताऊत चे इबादत कईदा अल्लाह औजान बच कई दे इबादत गैर अल्लाह ना इजमाई मसला वदा अंबियाओ दलील नकली इजमाई मिनल अंबिया दगसे सूरतुल अंबिया आयत नंबर 90 गोरई नबी सूरतुल अंबिया आयत नंबर 90 नबी नंबर आयात इन्नहुम कानू युसारिऊन फिल खैरात मक्केद अंबियाओ यो तस्करो कि नबियावी इन्नहुम कानू युसारिऊन फिल खैरात वयदऊनना रगबन व रहबा व कानू लना खाशिईन इन्नहुम कानू युसारिऊन फिल खैरात दई तलवार को लाभकारू नेको के इन्नहुम कानू युसारिऊन फिल खैरात वयदऊनना रगबन व रहबा और टोल मंद फरियाद को गम खुशालाई के वकानू लना खाशिईन और टोल मंद आजिज़ी कौन की उगोरा टोल अंबिया अलैहिस्सलाम अल्लाह दा आजिज़ी कौन की वो टोल अल्लाह दा आजिज़ टोल अल्लाह दा मुहताज इन्नहुम कानू युसारिऊन फिल खैरात वयदऊनना रगबन व रहबा वकानू लना खाशिईन और टोल मंद जड़ाव फरियाद को कला कला दलील नकली आदा इंफरादी दलील नकली इंफरादी मिनल अंबिया दा अंबिया अलैहिस्सलाम ना दलील नकली इंफरादी चियो यो पैगंबर जिक्र की चियो यो पैगंबर गोरा अगदावेली लगे सूरह हूद आयत नंबर 25 पिंजविश्तम दो लसमा सिपारा सूरह हूद आयत नंबर 25 वलक़द अरसलना नूहन इला क़ौमिही इन्नी लकुम नज़ीरुम मुबीन अल्ला ताबुदू इल्लल्लाह दगा से सूरह आराफ के अंबिया जिक्र कई अल्लाह ताबुदू इल्लल्लाह चे इबादत मकई बगैर अल्लाह ने बलचा दिया अल्लाह इबादत करियो अल्लाह ताबुदू इल्लल्लाह चे इबादत मकई बगैर अल्लाह ने बलचा
سورہ ہود کے دگنو انبیاء انفرادی دلائلو دغسی سورہ آراف راواروی نالتا ہم ذکر کئی دلیل نقلی انفرادی من الانبیاء دا انبیاء علیہ السلام نا چا انبیاء علیہ السلام مسئلہ توحید بیان کرے وا سورہ آراف آیت نمبر 59 یا کم شپیتم لَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ لے گلے منگا نوح علیہ السلام لخبر قوم تا نواغویلو یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ وازما قوما عبادت قید اللہ ما لکم من الہ غیرہ نشتتا سلاسک الہ بغیر دا اللہ نا اگرا نوح علیہ السلام اغندا مسئلہ بیان کروا چبید اللہ نبل الہ نشتے ورپسی آیت نمبر 65 دلیل نقلی انفرادی من ہود ہود علیہ السلام نا وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا عادیانو تمنگ لے گلے یودی یورد ہود علیہ السلام قال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ وغیلو وازما قوما عبادت قید اللہ ما لکم من الہ غیرہ نشتتا سلاسو کلا بغیر دا اللہ نا دیا اللہ عبادت قید دلیل نقلی انفرادی دود علیہ السلام نا ورپسی آیت نمبر 73 وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ ثمودیان تلے گلے یود دی حضرت صالح علیہ السلام نواغویلو یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ وقوم عبادت قید اللہ ما لکم من الہ غیرہ نشتتا سلسو کی الہ بغیر اللہ نا دا کم دلیل ہے دلیل نقلی انفرادی صالح علیہ السلام نا ورپسی شعیب علیہ السلام نا آیت نمبر 50 آئیم وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ ہر یو پیغمبر دیو یو نقل کئی چھٹولو دا مسئلہ کڑوا نوح علیہ السلام وی یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ ہود علیہ السلام ویو یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ صالح علیہ السلام ویو یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ خطیب الانبیاء شعیب علیہ السلام ویو یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ بیام پاکستا شک دے ستا شک با جہنم پر روزی ایسے نوزی تو بیام کو انشو پا توحید باندی چھٹولو انبیاء دی چگے والی دی پا بہار والی دی پا جیلونو کے والی دی حضرت یوسف علیہ السلام میں دلیل نقلی سورہ یوسف یوکم سالو اختمایات چاگوئی یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیرون ام اللہ الواحد القہار یوسف علیہ السلام وازماد جیل مرگرو یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیرون وازماد جیل مرگرو اگا چنگ ونگ مددگاران گوردی
ام اللہ الواحد القہار یا اللہ یک یو زورور ان یا الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤکم ما انزل اللہ بها من سلطان زنجیرون اخپو کے پراتے دی اٹکڑائے چھ دلی دی جیل کے پروت دے ہو مسئلہ توحید ندا پر خودے نر مسئلہ نپری دی زمان مارگریو ملکان کی چکالا اپریشن شو روشو نو چاچ سکڑیو آخو بلخوا لڑل او چکم غریبانان نا خبرو نغبے نیولو تسہولت کاری اور تسہولت کاری سسہولت کارو اور پختانو چھ میرمراشی ڈوڑائی ورکی چای ورکی دخوار چالا ورکی او نمی والا سہولت کار کے خدا او ما چمی والے چھ مکوئی گورے خبرہ بل صدا و چا زما منل یعنی ما کو آگا وقت کے پا دلائل استڑے شویم بیا با میوتا مثالو نوے کلبا میوتا دا یعقوب گاگا مثال وے چھ خار سٹ مات شا وے زان دیم غرق کا زدیم غرق کرنا چھتا بیدا تا بیا ہوا آما اکالا با میوتا دا وہی مولا مثال وے چھ جانڈے ما تکڑا وے لشکر جرار ڈسمیس ما بیا بگو رئیس نہیں وزا ما چا منل زکو طول عمر چھ خبراو کم وی نا دا دیر سے اڑم دے نو بیا لس کالا با وی در ٹکوے نو کتا بیا ٹکو آئے نو سا غریبانان دسنا خبر نو نغبے نیولا تسہولت کارے اوالا او ٹاکولا نو مانگا وقت ویلو ما گو رئی دا دیبا ویڈیو گان جوڑ شو سبابا دا خورئی دا علوی تحریک روان دے دا بہارنا پاکستان روانول دی پارا طریقہ چی ایٹمی قوت ختمول دی پارا طریقہ چی دا مسلمان فوج او دا مسلمان عالم اگا دا یو بل سر جنگول دی پارا طریقہ چی مسلمانان پا یو بل اختکول دی پارا طریقہ چی کمزوری کول دی نما گوارے دا دغا زائنے شروع اکڑا نا تاسو خبری یو ناغی خبر دی بل سو کا جنگ گئی دا دی با ویڈیو گان جوڑ کی او دا با بیا خواری کی چکورا دا ظلمی کردے او دا ظلمی کردے خلق بدر نا بدل کی یا در تا چگی وی جفاق پوچ کو سلام او بیا بدر تا سک سلام ام نکی مکا وی او چا منل بے گناہ بے وجل زبا جنازے لڑم او ما با امون با بیام دا پاکستان زندہ باد چگو مقصد داو چه زمان مرگری وجنی او مارا پاسی دا غی مقابلی تا می ادرائی او ملک ران کی ما کل دا سے کول ما بھی ٹھیک دے بس بزان بے تیرو خو ما یو خبر اکو ما غا وقت می ویلیو ما ننی گواری دی سر کئی خو سیاسیانو سباس تاسو نمبر دے بیا با تاسو سر دغا چل کئی اور بیا داغی نا بعد با بیا دا پاکستان آرمی کمزوری کئی بیا با دی تاڑا مشی چاول در نخلق بد دے لکی نو آگے اکڑل پا ملکان کی پا باجوڑ کی والدی جسا کول نو آگے اکڑل نو بیا پا سیاسیانو گوتی کی خودی نو یو لرا بغی بل بل لرا بغی او خلق بد دلا کئی دے ملک دا قوتونو نا چدا ملک روان کی ٹکڑی کی تس نسی کی کمزور ہے کی جگہ پر دنیا کی اسلامی ایٹمی قوت صرف پاکستان دے عراق کی ختم کر لیبیا ختم کڑا نور ختم کر اس پاکستان ہوتا خدا با انشاءاللہ نشی ختم ہو لے ہر سورہ زور چوڑا گئی دا با خواہی تیر رہی ہو وہ تکلیف تیر کا خیر دے وہ خبر حقاو کا کپا جوان نہیں پا مرک با دے خلق یادئی چھ صحیح ویڈیو دا کئی دا سے یوسف علیہ السلام کم جرم گڑے ہو چاپا جیل کی پروتو نن زمنگا دا ویسا دا مدرسے محتمیم سے سنوی دے مولانا عبدالوحید دا کم جرم دے چی جیل کے دے
پسې به وتلی که یو مدرسې ته یو طالب راغلی غلط کار یې کړی خو هغه کړی که همده خو نه دی کړی دا په جیل کې پروت دی بل په جیل کې پروت دی بل په جیل ولې څه جرم یې کړی هیڅ جرم یې نی خو صرف دیلا چې دینی خلق ته نه بدله کی یوسف علیہ السلام کم جرم کړو خو په جیل کې ما خپل خبره نه پرې خو دی زمون مارګری په جیلونو کې او په جیلونو ته چلل درسونه د قرآن شروع کړل نو هغه کم چې لوفر لفنګ بدماشانو اجرتی قاتلانو نو هغه ورته کېناستل نو هغه قرآن زده که په جیلونو کې د هغه اجرتي قاتلانو د بدماشانو نه علما جوړ کړل خو خپل کار یې پرې نه ښوده هغه ورځ مې ما په جیلونو کې خو خپل کار یې کو درسونه یې کول سیاسي سړي له چې یو ډب ورکړي وایي زه خو ورسره نه یم نره څومره بهادر یې ته وایه زه ورته نه وتښتېدم زه ورسره نه یم نو کله د یو نه تښتي نو بل نه ځي کله د بل نه تښتي نو بل نه ځي ټول یې په یو بل اخته کړي دي دا تاسو له خدای سزا درکوي ځکه تاسو غلي پاتې شوي او د علماو او طلباو سره ظلم کېده موږ به اوس تماشه کوو موږ به ورته ګورو دوی به دقسې په یو بل ورځي او موږ به ورته ګورو موږ ته څوک څوک وایي ته کومې پارټۍ سره موږ د دې ټولو تماشه کوو یوسف علیہ السلام په جیل کې وی هغه چې وایي یا صاحب سجن ارباب متفرقون خیر ام الله الواحد القهار دغه موږ د کوم پارټۍ موږ څه کوو موږ چې کله دی په اقتدار کې راشي نو بیا ځان له مشیر طاهر اشرفي نیسي موږ ته خو نه دي ویلي زموږ ملګرو ته طاهر اشرفي بیا مشیري چې ټانګه خلک ورسره نی الله په سخته نی راغلی چې تښتېدلی بیا خو پیسې چې ورکوي نو نورو مدرسو له ورکوي کروڑونه روپۍ 5 لکه نه ورکوي بیا امامانو له چې تنخوا ورکوي نو خو دغه چې د دوی مقابله کې ولاړو نو هغوی له تنخواګانې ورکړي ما له خو چا تنخوا نه وه راکړې انا مې ورته حاجت سي الحمدلله دا غي د تنخوا عمره خو په یو ورځ کې ګټم چې زه کار کوم دا یې تنخواګانو ته نیم ناسته خو الحمدلله خبره حقه کوو چا څنګه چې کی کلمت حق ضالة المؤمن فحيث وجدها فهو حق بها دا حق خبره دا د مؤمن رکشه شی دی چا څنګه چې بس هغه نه الی هغه سره خبره کوي ٹھیک دے استا خبر صحیح ده د خبره صحیح ده صحیح ده صحیح وایو کار سو کی کوي غلط ته غلط وایو یا صاحب سجن ارباب متفرقون خیر ام الله الواحد القهار والجل مرګو اګن ملګاران وردی چنګوند یا اللہ یکی و زور ور ان یا اللہ اسمان سمیتموها انتم و آباؤکم وندی دا مگر نمونا تاسو ورلئی خودی ستاسو مشران ورلئی خودی ما انزل اللہ بها من سلطان دلیل نقلی انفرادی من الانبیاء کلا دلیل نقلی من الملائکہ د ملائکو نه دلیل نقلی لگا سورہ مریم آیت نمبر 64 سلور شفیتم جبریل امین سراز نو راغلے نبی علیہ السلام ورطولی نو راغلے نو آغایاتون راغل وما نتنزل الا بامر ربک قطن شرات لے مگر پہ اجازت درخستا باندی چا اللہ اجازت نہیں کرے نو منگا کتا قدم نشکی خودے دارنگی سورہ صافات کی وَإِنَّا لَنَحْنُ صَافُونَ وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُصَبِّحُونَ ملائک وی منگا دا صف تڑنگیو حکم دا اللہ تا او منگا پاکی بیانونگیو اللہ لرا
نو گورا ملائکہ اللہ دا دی محتاج کل دلیل نقلی من العباد الصالحین دا نیکانو بندگانونا دا اولیاء کرامونا لکا اصحاب کاف لوی اولیاء کرام دی او دا غین دلیل نقلی سورہ کاف آیت نمبر 14 سوار لسمو گو رئی وربطنا علی قلوبهم اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا نرى مدد بذا الله نبل إله أصحاب كافوي لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا قبل إله ممانا وبوائی منگا پدغ وقت زیادی پا اللہ باندی اگورا اولیاء کرام آغی اللہ دا دی محتاج دارنگی سورہ یاسین کے آیت نمبر 6 وجاء من اقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة آیا اونیو مزا بید اللہ نے نور مددگاران دروشتمی سپارے اول مخدے اتخذوا من دونه آلهة يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني ظل في ضلال مبين وګوره یو تن دی نور دی ولار دی میدان کې او داسې ولار دی چې پروا یې نشته په ګټو په والو په مرګو پښتانوي په یارانه کې زړه سندان کا په کې بیخي کې د پلکونو گزارونه مسئلې ته به کلکو درېږي هله مسئله کې إني ظل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون میدان کی اولاد استاذانو ته وایي اوسې ما ته پرېږدئ تاسو تماشا کوئی انی آمنتو بربکم فاسمعون استاذانو تاوئی ما ایمان راوڑے استاسو رب باندے تاو چرا دکم رب خیلو فاسمعون واوری زمائی اعلان میدان کی اولادم مرت اولادم رسو کے دعالا نیما دا مرگره نہیں چھے سخت راشن ہو تختی انی آمنتو بربکم فاسمعون ما ایمان راوڑے استاسو رب باندے واوری زمائی اعلان یا قوم توئی ما ایمان راوڑے استاسو رب باندے فاسمعون سمب مانا دا منلو امنی زمائی اعلان قیل ادخل الجنہ خلقو گٹو شو روکڑے زمیدار پکانو کی ڈوب شو شہید شو خوب شہادت کے مغوئی قیل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وياغو هاي کزما قوم پویده پخوان داغا مسئلے چیز پہ اللہ بخلما وجعلنی من المکرمین وی گردو مالد کرامت والاونا کرامت دا اللہ دربار کی عزت مندی کرامت دیتا نوی جو دریا میں پکچکول کے بن گو کانی زان نشو بندو لے گورا نرونو اللہ پہ مغیرتو کو اللہ وی وما انزلنا علا قومی من بعدی من جند من السماء وما کننا منزلین ان کانت اللہ صحتا واحدا فَإِذَا هُمْ خَامِدُونَ نُهُدْ دَيَّا حَلَاكَتْ مگر چگایا فَإِذَا هُمْ خَامِدُونَ ناسا بدئی ساڑ پراتو بیا من پی وخراو تیر نکو زکا ملائکہ نور ملالے گل وقت میں پہ نلاگو ان کانت اللہ صحتا واحدا فَإِذَا هُمْ خَامِدُونَ یو چگا پہ والے شوا او ٹول ساڑ پراتو یو تن پوجا اللہ ٹول قوم تباکو دارنگی دلیل نقلی من الکتب سابقہ دا پخوانو کتابونونا
چې په خوانو کتابونو کې هم الله دا خبره کړې وه لکه سوره بني اسرائیل 2 آیات وګورئ دلیل نقلی من الکتب السابقه د پخوانو کتابونو نه ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا پتائی سرا ورگڑو موسیٰ علیہ السلام لے کتاب بنی اسرائیل آیت نمبر 2 پہلا سمجھ سپارا وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ أَلَّا تَتَّخِذُوا مِن دُونِي وَكِيلًا موسیٰ علیہ السلام نے کتاب ورکڑو آئی کہ اندائے لیو اللہ تتخذوا من دونی وکیلا منی وی بغیر زمان بالذمہ دار ذمہ دار ذمہ بغیر زمان بالذمہ دار انہی وی پخوانو کتابونو کے اندہ خبر ہوا وانو دا عقل سلیم مطابق دا خبرہ علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ سخ شاگرد او خو استاذ دوارا امام ابن تیمیہ استاذ و ابن قیم شاگردو ابن قیم علا ابن قیم شچد ابن تیمیہ پا درس کے کیناس یعنی اولی کتاب روح لکلو گڑ وڈی لکلی دی پکے وہ چد امام ابن تیمیہ شاگرد شو نو امام ابن تیمیہ کتاب لکلو در اتعارض العقل والنقل اتجلدہ کی چاپ شو کل زیاد کل کم شی او پائی کہ اگر موازنہ کئی چا احکام الہیہ دا عقل برابر دی حجت اللہ البالغہ دشاہ ولی اللہ دغا سے در اتعارض العقل والنقل نپائی کہ اگر دا عقل سلیم برابر دی امام ابن قیم داغی بارہ کی وہی ہو فقرأ كتاب العقل والنقل الذي ما في الوجود له نظير ثاني زمان استاذ کتاب العقل والنقل گورا ما في الوجود له نظير ثاني چداغی نظیر دنیا کی نشتے ما با کلا کلوی چد ابن قیم دا کتابونا چه سڑے گوری سڑلہ خوان ورکی داولے نو یا ظلم داغیو کتاب کو چپاغی او تن مقدمہ لکلے وا ناغلی کلیو کانا یدندن بین اقوالی ہی دا امام ابن قیم دا کمالو چاہبا دخل استاز دا خبرنا چاپیرا گرزے دا آگے لبے دلائل قتل و مضبوطو لبے ما دا پزرکی دا استاز مین ہوا زکا اللہ دا قلم کی برکت چولے دے اگر وہی فقرا کتاب العقل والنقل الذي ما في الوجود له نظير ثاني زمان استاذ در اتعارض العقل والنقل گورا چراغی نظیر دنیا کی نشتے مقصد میں داو مسئلہ توحید عقل سلیم برابر دا دلائل عقلیہ پہ پیش گئی اور دلائل عقلیہ محضا الزامی مسکت للخصم اعترافی دغسی دلائل نقلیہ اجماعی و انفرادی کلا من الانبیاء کلا من الملائکہ کلا من العباد الصالحین او کلا من الکتب السابقہ دغسی کلا مسئلہ ثابتی نپاغی دلائل وحیہ پیش گئی او کلا الحلف قسم پیش کئی او انشاءاللہ اغبا سبا وایو او اغبا کوشش کن چه سبا ز اصول ختم کم او بیا منگا ترجمہ شروع کو گوری ازان کو او موس کو